سلام درنو لیدونکو د امریکای د دفاع وزارت لپاره کوم کس کاندید ده اشتون کارتر د ویلي دی که افغانستان کې وضعیت خراب شي دوی کولای شي د خپل سرتیرو د وستنې کمپلانس د دې تر سره کتنه وکړي او په افغانستان کې د ډیر محل لپاره پاتې شي پلان داسې و چې 2014 کال تر پای پورې به امریکایان دلته وي تر هغه وروسته دوی وځي دوی د کوم اډیم شخصي سره دوه کلونو لپاره دوی خپل 12,500 پاوز دلته پریخه اعلان کړی ده او تر هغه وروسته دوی وایي افغانستان کې نور د دوی ماموریت په بشپړ ډول باندې پات رسیږي دغه عسکر به مني خو دغه کم ریپورتونه چې ورکول کیږي په افغانستان کې د داعش د راپیدا کېدو په تړاو باندې دی ته کار تر هم اشاره کړی دا دوی ویلي ک دغه سرکونه دوی ولیدل نو افغانستان به وازی نه پریږدي او افغانستان سره به دوی مرسته کوي او دلته خپل حضور ته دوام ورکوي وړاندې افغان ولسمشر د امریکای حکومت څخه د غوښتنه کړې وسی دوی د خپلو سرتیرو د وستنې د پلان تل سره کتنو کیو د څونور کلونو لپاره دلته پریږدي ولسمشر اوباما د خبره کړې وسی د 2014 کال پای به دوی دغه 12,500 سرتیرو ورستۍ کالوي نو د سې کاریګي سو افغانستان کې د نوو سونزو پرټو کې دوسر امریکایي چارواکو هم نوې نظریات را برسېره کړې دي په څه معنا دي دا اېدا دي امریکایي دي حضور دي غزیدو دي لپاره کوم بهانه ده کڅنګ بل خو دي استرالیا چارواکو ویلي دي په افغانستان کې د داعش تر پیدا کېدو خطر شته زین نور او بهرنیو چارواکو هم د خبره کړې دي روسي ولسمشر په افغانستان کې چارواکي د خبر نه مني چې افغانستان کې دغه سيتې خو ريپورتونه په دې روسي کې تازه شوې دي او امریکایانو ویلي دي چې دوی تیار دي له هرې هغه ډلې سره چې د افغانستان د حکومت مخالف او د دوی مخالفت کې د افغانستان له حکومت سره مرسته کوي او دلته له نظامی لارې غوته جواب ورکړي دینن په خبرونه کې په همدې مسلې باندې باس کوو سه ایا د امریکای د دفاع د وزیر د پارس کم کس کاندید اشتون کارتر د دغه سرګندونی په دې معنی بللی سوسیا امریکا غواړي په افغانستان کې خپل حضور دوامدار کی یا هغه کم پلان سي دغه تل سره کتنه وکي نور دوام هم ورکی زکه وړاندې داسې ویل کېږي 2014 کې بده وزي بیا کم تړون سي افغانستان دوی سره لاسلیک دغه پر اساس دوه نور کالم دوی دلته خپل نظامی حضور وساتنو سمانه درلودل شي دغه ډول نوې سرګندونی او د امریکای د پالیسي او برخه ده کنه د باسترانه ملمانه در سره د سیاسي او امنيتي مسلو دوه درانه شنن کې غرزي خواخوږي صاحب او جمال الدين بدر صاحب خپل دوه ملمنو ته خرغلاست ويما خواخوږي صاحب دغه د امریکای دفاع وزارت لپاره د کس کاندید او د دغه ډول سرګندونې کړي د امریکای د پالیسي او برخه بللای شو د لوی خدای په نامه بدر صاحب تاسو تخنیکی همکاران او د تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم واقعا دغه څو ډیر په لاندو ورځو کې تقریبا یو میاشت نه زیات موده کې د امریکا یا متحده ایالاتو د څول ورپورو چارواکو خبري زد نقیس او بیا د داعش په نامه حرکت په افغانستان ته راتګ دا یو د سوال وړ شی دی ځکه چې د خپل اوباما اعلان وکړ چې په افغانستان کې نور زموږ جنگ پای ته ورسېدی په هغه لحظاتو کې جنرال دیمسي چې د لوی درسیزانو مشر دی هغه اعلان وکړ چې افغانستان کې جنگ نه دی پای ته رسیدلی او موږ باید دوام ورکو او خطر افغانستان څخه موږ ته سره کې معلومیږي بیا د هغه وروسته دا د اوس نوې دفاع وزیر لپاره نوماند چې د دیموکرات ګوند یو غړی دی او په خوا هم د دفاع وزارت مرسیال پاتې شوی دی او اشتون کارتر دا غنه مخ کې رئیس دی اصلو د فروش د برخه او چې اومده د جنگ د پرمختیا د کار د پروژه د هغه په لاس کې وو نو هغه راتک په دغه اوسنۍ شرایطو کې معلومی چې نړۍ کې جنگ ګرمي دی چې ځکه چې یو څوک چې په د اصلو په تولید او خرڅلاو کې شمایر دی هغه راځي یو بل مطلب چې ډیر مهم دی او د دې خبرو سره تړاو لري هغه په بودیجه کې چې نوې بودیجه د دفاعي بودیجه د امریکا وزارت تصویب کیږي په هغه کې یو برخه د افغانستان کې د داعش لپاره د مقابلې چې 200 میلیون ډالر دی هغه نیول شوی دی بودیجه کې مخ پیشبینی شوی دی نو هغه دا معلومی چې دی دغه تیاری لري د داعش نه راتګ نه مخکې انانس ډیر زیات شو تروس پوری ارڅوک په افغاني قواو کې وای چې ویل کیږي تروس پوری چا دغه سرک نسی لګول چې په کوم ځای کې کوم چیرې دی وای چې په خاک سفید ولسوالۍ کې بازار کې سودا اخلي
او ډیر شپې سیلری د فرا او داسې ویل کیږي چې لنګوټه تغیر سوي د تور لنګوټه نه وسپین لنګوټه ته معمولا طالبان هم تور لنګوټه تړل د سپین تړل د مشکل نه دي. خو دلته یو مطلب سته واقعتا هغه د دې چې ما دا مخکې مجرم باسونه کړی دي د څو کالو کې بس دوستان نه منل را سره چې په طالبانو په صفوف کې مخالفتونه اختلافونه هر سازمان کسته او موجود وو بعض رهبری او بعض مشران چې ټاکل کیږي د نورو د صفوف لخوا نه منل کیږي. مثلا دغه د عبد الله زاکر لریکوال د مشرین د معاونیت د ملا عمر یا نظامی قوا او قمندانی څخه د خپل تاثیر لري په ځینو جنوب غرب کې چې د دوستان او ملګری لري هغه ورڅخه جلا کیږي یا نزی بیا د بلچا منصور د اختر محمد منصور امر بیا نه مني هغه ورسره موافق نه دی. دلته قومي مشکلات هم سته. هلته مثلا د ساغزو د نورزو مثلا د نور علیزو د قومونو غټ قومونو چې په طالبانو کې ډیر نفوس لري دا هغه په ما خپل خپل قومي مخالفتونه هم سته چې بل امرونه نه مني او بخړی. اوس مثلا نن ډیر مهم خبر دا و چې منصور د عدالله د قنده د پاکستانه کډه سو د فامیل سره افغانستان ته راغی نو داس معلومی چې هغه بده فشار وسی چې تورسه داعش سره نو دا معلومی چې د دین ثابت یی چې او په دې ورسره کې دغه ډول ریپورتونه ډیر دي چې د داعش روف خادم په نام قومندان چې دی هغه هم دا ویل کیږي ګرچه هغه یو ور تکذیب کوي چې زنیم تللی د داعش سره اما بیا هم ویل کیږي چې د سره ډیر پیسې دي نوی موټران ورسره دي او په فرا کې لیدل کیږي چې په المان کې راضی او ګرځي. نو په دې حساب سره امریکایان اصلي هدف هغه وجدمال موضوع دی چې ستراتیژي دي چې په سیمه کې پاتې کیږي یو دوام داده چې داعش بیا هم زه تکراروم چې داعش د دوی خپل یو استخباراتي پروژه دی چې هغه کړه طالبان پروژه تر یو ځای پورې تر عامو پورې وو دا به تر مسکو پورې دوام برخوي او دوام فیصله د پیشبینی کیږي او اخوا ته په ترکستاناتو کې مثلا د دوه ولایت جوړېدل د په اصطلاح داعش خو مثلا ویل سو چې د عراق او سوریه اسلامي دولت نو دا څنګه که دا چې اوس د ټول دنیا د عراق او سوریه تر مشرانو درځي آیا خلافت عثمانیه بیرته ایجادیږي دا ناممکن دی. اوسنۍ د خپل والیم دی لوی خراسان بنو لوی خراسان او ترکستان ترکستانات په نامه مې ولایت دی جوړي چې هغه به د سنگیان شروع تر مناطق د ازبک نشین د شمال د روسي پوري په دې کې شامل دي. نو دغه دواړه پروژې اوسنۍ پروژه د معلومی چې د پروژه اوږدمال دی او دفاع وزیر دلته موږ لپاره د افغانستان لپاره دوه مسله موجود دي. یو دا چې خو نن د دفاع وزارت اپراسیون رئیس جنرال افضل امان هم دا اعلان وکړي چې موږ د فزیکي نه نگانه د قوت نه نگانه بشري نگانه موږ آماده یو چې خپل هیواد نه دفاع وکړو اما موږ سره حمایتي مسایل یا کومکونه هغه شی چې ژمنه سوي د بایتراک رسي چې مثلا هوایي قوا د توپچي قوا او د دافع هوا قوا هغه شیان چې ضرورت دی په صنوف کې د اردو او فوز وسوالفوزونه هغه باید ورکسي. اما په دې باندې که دغه پیسې چې 280 میلیونه د داعش د لمنځوړلو لپاره افغانستان کې مصرفېږي یا زیات دغه نه نور ورکول کېږي که دغه پیسې اوس مثلا دغه عسکر چې د امریکا دلته پاتې ځي دا خو 10,000 او 300,000 دی چې پاتې کېږي په دا هر یو نفر باندې 15,000 ډالره مصرف راځي. که دغه پیسې د دوی د مصرف مشتراکي موږ کولی شو چې د یو نفر عسکر په د مصرف مقابل کې 1,000 نفر نه پورته عسکر هم وروزو هم تربیه یې کړو هم شی وساتو شی وساتو یعنی چې زموږ د هیواد اد نه پورته. نو دا امکانات چې بیا نور امکانات چې د دوی سره مصرف دی د وسایل دا امکانات سره که موږ تراکي و دغه پیسې موږ تراکي او زموږ لپاره درې شی برابر کی چې اول دا دی چې د هوایي قوا چې خپل قوا موږ په عملیاتو کې حمایه کړو دوهم دا دی چې د توپچي فوزونو لپاره په وسایل فوزو کې د توپچي صنف پیاوړېدل او تقویه چې هغه بیا د بارنی توپچی انداخ که را باندې کیږي بیا زه ځواب ورکولی سم او دریم د داسې چې د تامینات چې دی اکمالات په وخت او زمان کول اوس مثلا ډیر وخت کیږي چې دا د دوی ژمنه ده چې موږ تر 2014 تر 2016 پورې باید کومک وکړي اردو سره او د دوی دغه تا زموږ د توان د تشکیل منل دي چې به اردو باید څونه اندازې ته ورسیږي چې هغه معاشونه ورکړسي. متاسفانه چې دا اوس هم
یو میاشت نه زیات کیږي چې تقریبا ماشونه د قطاعات د مرکزی لا نه دی ورکړ سوی. نو دا معنی لري چې دوی خپل دا مشکلات رامسته کوي وسلوال فوزو ته. موږ وسلوال فوز به ډېر با جرحته با ایدئولوژي روان دي، اما ورته اکمالات او امکانات ضرور دي چې ورته برابر وي. مننه ډېر زیاته بدر صاحب دي دغه سی خبر لوی اجنډا درته بریخي. شاته سي امریکان ځینې دا تور لګي سي خپل دا دي امریکا پروژه دا غواړي په دې بهانه باندې بیا دلته خپل حضور ته بل بهانه پیدا کی. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب جنرال صاحب تاسو ټول دوستان سلام وړاندې کوم، سره بحث آغاز کوم. طبیعي خبره د امریکا خو یو کمال دغه چغویز کله چې د شلاشن مایوس کیږي نه د پلان ای بی سی پورې غوي، بلکې هغه نامه خوته غوي برنامه لري. که دغه اول هدف ناکام شو د دویم قطر کې به دویم ناکام دریم قطر کې به دیو خلکو سره داسې مزي بونش کوي چې تر اخره جوړ نشي خو دغه پالیسی دی. اما باید ویل امر چې زګور مظاهری اول لاس کې غوي کامیاب نه دی دلته. خو طبیعي خبره دویم ځل دپاره هم غوي آمادګي بنیسي، ای آمادګي دویم ځل دپاره داسې دی چې بیا هم دغه حملې به کوي، تباهي به کوي، راضي به حضور پیدا کوي دغه سی به کنه د شته ابزار نه فائدہ به کوي وطن کې چې خپل اویلیبل کم ابزار چې دغه نه استفاده کوي. دغه سوال دی. اما دا خبره چې مثلا د امریکای دي جنوتل دا مونږ لک شاته لاړ شو نور تناظر کې وګورو چې امریکای دي نور هیوادونو کې هم دغه سی بربند خپل علني مداخله کړي به مثلا تلیبل د فوزونه کده کړي وسی هغه نه د څنګه وتل دي. یو خو په خاني تاریخ د چویتنام کې کم جنگ چوک ویتنام شمالي جنوبي تقسیم شوه، یو برخه سره دا او مخالف کمونستانو. نو د امریکای تاریخ د بترین داغ شو د اوسه بو نه منځل کیږي. صحیح ماته خوړل بل اخر اخرین تیار سفیر سره د سفارت بام نه جګ شو لاندې زم پاتنه وته د حالت تیار جګی دي چې سفارت دروازه ماته شو خلک داخل شو مخالفین. نو دوم دغه د افغانستان او عراق مسله دی. ولې عراق کچری مونږ دی هدا پوری کو چې د صدام حسین پر زول د ټول قیمتونه غېد پاره وو. نو دوی څنګه چې مونږ ګورو د ډیر وسی ټکنالوژي د خلک حامل نه کولې شي ټوب سره سره ایست کړی. عراق حکومت پوزې پرې خوي فوزونه پوزې وي دغه هیا هیڅ اوس دی منځخه کې نه راسته کېده. دوی داونه کې دوی خلک لاړل خپل هم ډیر مړو شو، عراق هم برباد تیکه تیکه شو. خو بل اخر چې ګورو نو ک امریکا او د ایران د جنگ واقعا دغه جنگ څنګه دوه الفاظو کې بیانوي. نو امریکای ماته خوړلې ده ځکه ایران د هر وخت تیر نه قوی اوس ډیر قوي دی. د خواته یو دښمن له منځه ورته یوړه خواته تقریبا هر خواته ورته صدام د خواته عربستان او سعودي غون دولت چې ډیر مسون تر دولت هغه وطن کې نو هم د مانوي ځایګه غیر برتر او چې د حرمین شریفین وجود درلودي هم هغه چون کې د اقتصادي نگانم ډیر قوي دولت او درې مخه چا سره هغه کار نه درلود. الان اوس تقریبا هغه ګواخ سره مخامخ کړی دی. یمن کې چې د یورو بڼه خوم سم حسین نه تشکیلی هغه هم دولسته ورزید اوس مرکز نیم دی دوی پلاس کې ټول دول پلاس کې دی. او ها علي حاشد علي احمر درڅ قوی قوی کم کورنۍ چې ټول هغه زنه وجو او ایستل. نو دی خو د بحرین چې ګوري بحرین کې اوس تقریبا مرغم پرنشوالې بي دیران د جزینه عراق حکومت بيخي د خو لاس کې سکل دی رئی عراق د بودجینه د کربلا چې کم اجتماع ولید نو تاریخ کې دي ساري نو او څو میلیونه او درې څلور میلیونه خلک وایي اضافه دي. خو ډېر جګ بیانونه دي او قسم دي زهر د قوت منطقه کې وګه اخو لا شنو بشر لسد چې او اتف صد خلید د ټول د اکثریت باندې او دغه حکومت کوي چې د اوسنۍ نړۍ کې د ټول انسانيت د برغې او ننګ دیغه دون ظلمونه کوي. اخو لبنان کې حزب الله دی عربي کې وایي چې الهلال الشيء ته امبل ورځو ګره حزب الله هغه خپل غش واخست او تر اوسه اسرائیل جواب نه سوال هم دغه ګره کمریکي واقع دي سره جنگ دوی څنګه وایو خبر هم دغه سی وي لکه احمد جنتی چې مثلا د خطبه جمعه ایران کې کوم بیانات کوي نو دغه بیانات واقعا دولت بیانات دي. خامنه‌ای صاحب د احمد نژاد نوال روحانی صاحب پورې کوم غلمغل کوي دا خبر هم دغه سی رښتیا. نو پس دا مانه چې امریکای منځخه کې سیمه کې جنگ بیل لیدي صحیح او کچې د در پر د کوم بل هدافي بیا هم موږ امیدوار کې دی چې دوی مس کې کوم غټ پروسې بر توافق بشوي به الته رسیدو ته پر دوی به وبخړی به مزایری چګور ما اما غسه مشیل اما د افغانستان تر خبره د افغانستان موږ یو لکه شپیته زر بهرنی فوج امریکای متحده ایالاتو کمانډ لاندې د خلکو کار وک دي. مشرقي نورستان اوله تر دې غرب کې د اموسینه پوری دو فوج غزیدلې وو. نو د قندار نواله دی خو د جلال آباد پوری کم کم زیر غدو دغه نشته اړین نه عسكري وو بالکل یو لکه شپیته زر ډیر زیات او یو امر مطابق نه سوا څو شپیته دی واړو غټ بیسو افغانستان کې وو. د زمونږ نظامی مسولین چې د نن سبا کم تیاری غوښتنه کوي هغه نه خه تیاری جوړ د خپل راوستل د پکار واچو درون نواله د 250 پورې هر څه نواله تقریبا دغه
قوی ترین ټیکنالوژي وکړه، هلیکاپټر دلته استعمال شو، بیا هم طالب نو ورک شو، بلکې اضافه زیات شو، زیات شو، راغی حتی د بند چک امریکای قوی کمانډوال ته وشتل شو سیل پوزنه. او نو دا حالت چې ستل دي نو پس کې زه خو ظاهري د خلکو جبه باندې خبر به کومه، یعنی دې تک شکاس نه وین بل نمبر کول هیڅ مونږ سره ډکشنری کې الفاظ نشته دي ظاهري. صحیح کچری دغه دی وای چې مونږ د لشتون لپاره مونږ دغه جوړو دیو خو د بیر جنجال الحمدلله موجود چا داخل د دې نشته لیو. نو زه کوم امریکا چې تقریبا دغه سیمه کې کچری خپل پالیسیا سر نو تجدید نکي او خپل اهداف او ولایتونه نوی ولټاکي او دوستانو دغه کې او نوی کرکټنه ونکي، نو کوم کوم دا سیمه کې کم حالات چې د امریکای په نفر روان دي. نو دا دایش د دوی پروژه نه ده، دایش هر چا پروژه چې نو کچری فارس مونږه دایش د امریکای پروژه دي. اما د افغانستان کې وګور، افغانستان حکومت هم د امریکای حلیف حکومت دی او ستراتیژیک دوست دی، هر څه قرن نه پنسل پورې غیپ متکی دي، د معاش پورې غنه مونږه اخلو. نو اوس هم سوال دغه دی، دایش راتک سره د سیمه کې څه تغیرات به راشي کړی ډګر کې، سیاسي ډګر کې؟ اول خدای زما په وان باندې څنګه چې جنا سمخ یو فرمایل د پینتلس کال په وګدو کې چې طالبان په شکل د یو مقاوم د دغه وسنه دولت کار کوي، جنگونه کوي، هغه مخ دي وطن جګو منه دي دولت کار کوي، هغه مخ یو تحریکو په هر شکل چېونو دغه دونه وګدو مو د کی د سیمه طبيعت سره سم تبیر شین شخخات هم راځي، فراکسیون هم راځي، مسکی او ډیره غو نه خل ناراضه شو یم. اوس هغه څوک چې طالبان ناراض شوې دي په شکل از شکل یا سمتی مسله او یا مفادات مسله او یا قربانی مسله هر څنګه چو، نو ام دې لپاره یو بهترین پلیټ فارم هيا شو دي خبرانه شل د بلارش، بل چې کوم مطالعه دایښ نزل لرم، نو یو امر مطابق دایښ د 15 میلیارډ ډالر کار غو بودجه راي دي. دغه 15 میلیارډ کې د امریکای وټل سره دي زینا چې خلک هغه په شکست تعبیري پیسې کمخ چل درغلې دي پیرټیګانو کې ټول هغه کنټراکټور قرار ده د دیانو لپاره او لمن تللی بیکاراندې غوي دولت تقریبا یو حد پورې خپل حجم کموي، بودجه خالي دي غیر قراردادونو مسله نشته لري. اوس حتی تیر کلونو تیر قراردادونو نن سبب بیا سپړل کیږي، دا شاره ترځ دي خبره. نو دغه سي حالت کې بیروزګاری کې 500 میلیون ډالر افغانستان د واسطې نو ګمان کوم چې جواب به خې تغیر وکړي. خدانه شو لې طالبان غوي الټرناتیو بشي، ځکه طالبان سم دل د استباله لري د سیمه خلک دی په جيبه پوي دل خلکو خو اخلاق باندې بلد دي. هم هر هغه څوک چې بیکار دي غواړي چې د بیکار نه تنګ شونځي پیدا کی، یا هغه جنګ یاله حکومت سره ذهنان جوړ نه دی غوته لپاره مناسب پلیټ فارم موجود نه و، هغه ته لپاره یو سید غراغلې دي زه یو بل دغه جنبندي وګم زه کچره هغه د امریکای پروژه یې نو دغه دولت لپاره بس دغه معنی د شهیلانو جنگ دی. نو دغه نوی تشکیل شوی دولت چې خپل تقریبا په څلور تیمه مرز وخت دی، نو یو مرز پکې لا اضافه شو، دا دولت به څه ودبونه کی؟ او کچره د دولت واقعا د امریکای دوست نو پس د دایښ سره د امریکای جنگ صادقانه وای تاسو څونه توانې وو جنا صاحب سلامان خبرو سره څونه موږ موافق نه یو غلا باندې بحث دا مسله د خودي امریکای د دغه چارواکي اوس روان د دفاع وزارت او مهم سړایم د لکه څنګه خو خوښ ویل خو خوښ سر څومره د دې امریکای لږه پالیسی سره دلته خپل شتون نور وکړي لږه سره سرخوري وړي دلته دوی مثال خپل حضور پیوډول کم شوی یا پراخ کې برته لکه څنګه ساري ډیمسي خبرو ته اشاره کوي دوی حضور نه دي تر اوسه کم شوی یا موږ تر اوسه پر کچیر مو شمیر لرو چې څو نفر وتل دي څو نفر استا آیا موږ کولای شو و بګرام په خپل حال کې دي قندار په خپل حال کې دي دایول زر نفر د څنګه کولای شي نګرهار خپل حال کې دي کابل د کابل میدان نه پایل بیا تر د سبز ولسوالی پورې چې بلار سي دلته د خدای په توان باندې دوغه قوا پراته دي او نور ساکه مثلا د پلچرخي او د نور ځای کې پراته دي د دې او نور ولایت کې همسته دا سمنه دي چې په باز ولایت په باز نه چې په اکثر ولایت کې موجود دي. نو دا معنی لري چې قوتونه موږ نه دښ میرل چې سونه وتل چور نسته، یعنی موجودیت موجود دي تر اوسه پورې، یعنی دوی اړتیا نه لري چې په دغه سه بهانه باندې خپل د حضور وکړي. دلته یو مطلب لري چې دوی د دیموکراتانو دوره په استنا پای تر رسیدو باندې دوه کال پاتې دي، غواړي چې په تاریخ کې د امریکا یو نوی بدلون راولي چې دریم مرحله ته یو ګوند موافق شي چې انتخابات وګټي. نو دا غل لپاره باید بعض لوی کمپاینونه ولري چې د اعلان چې د افغانستان جنگ مش ختم کړي دي د اوباما لخوا، دا معنی لري چې د خپل ګوند لپاره تقویات لپاره هم یو شوار ورکوي او غواړي چې خپل کاندیدان تقویه کړي تر څو چې په انتخابات کې شګډون وکړي.
بل دا چې دغه د خپل د دایش پروګرام یا د لکشواری صاحب وویل په دا سیمه کې د عربي وادو د بار عرب نه شروع تر اوسه پورې دا ټول معاملې یو بل سره تړاو لري، بیا دا اوسنی شعار ورکول کیږي دا د طالب د دایش افغانستان ته راتک هم یو انټرناتیو د طالبان لپاره دی، ځکه چې یو تیر طالبان په یو شکل نه په یو اشکال باندې د مذاکرات لپاره آماده سوی دی او اته یو تعداد کسان په د چین تولاړل او هغه سره مذاکرات وکړل د سولې لپاره یو سرک پیدا سو چې امکانات استه چې د مذاکراتو په نتیجه کې طالبانو یو تعداد زیات سولې تراسي او افغانستان تراسي او یو شم زمينه دا مساعده چې د دوه کالو په جریان کې اساسي قانون ته تغییر راځي په دې لوی جرګه کې دوی ګډون کولای شي په خپل خواهشو باندې کولای شي په قانون کې خپل اهداف هم راولي د دې لپاره یو یو چیز پیدا کیږي چې کتاس جنگ نه کوي داسې نوې قواره مستکی او بل عمده موضوع دا ده چې په تاریخ کې د افغانستان په ټول کې د تاریخ د افغانستان هر چیرې چې یو بغاوت رامنځته شوی دی که مثبت بغاوت مو څنګه ته اتمن یو تعداد هغه کسان چې مجرمین دی، یو تعداد هغه کسان چې بیکاره دی، یو تعداد کسان چې امکانات نه لري هغه ځان رسوي هلته امکانات اخلي او دا باندې چې خبر سي چې شی امکانات سته ورسره پیسې مسته او تبلیغات هم ډیر کیږي چې داسې لک لک افغانی ورسره دی او کلداری ورسره دی او ریال دی او چی شو دا واغه او نوی موټران دی او دا خلکو ته یو نوی په اصطلاح امید پیدا کوي چې راځي په دغه مکتب کې هم شامل سو او اهداف ته نه ګوري چې دا اهداف څنګه دی او اخلاقا د افغانستان خلک ارسا منلی سي خو د هغه امکانات چې داعش په نورو ایوادو کې وکړه لکه په عراق کې چې وکړه لکه په سوریه کې وکړه او په دې دوه ایوادو کې زیاتر هغه فجایع چې وسو هغه د افغانستان د خلکو لپاره نه منل دي. بل دا دی چې لکه چې والي صاحب وویل دا د خپل د متحده ایالاتو لوبه داسې یو قوي لوبه ده چې دلته په مثلا اوسی یو کوچنی قبیله یا غټ قبیله په یمن کې د حکومت په مقابل کې تقویه کول او قدرت راوستل او دا معنا لري چې هلته شیعگان قدرت د یمن واخلي کله چې قدرت اخلي یو ګواښنه د سعودي ایواد په پوله باندې ورسره وي او په زمین کې دا تغییر د خپل د ملک عبدالله د مرګ نه وروسته تغییر دغه سیستم د سعودي چې د عبدالعزیز د کورنۍ سیستم قطع کول ماتېدل مثلا ولیعت دورونه غیر تاکل کېدل وزیر دفاع خپل زی تاکل دا د ټول د خپل ملک سلمان خپل اهداف د اهداف منطقی نه چې بلکې د امریکا اهداف دي او غواړي چې دلته تقویه وي او یوازنی شی چې ملک سلمان عبدالله درلود تر حد پورې زیات ملک عبدالله په ټول وادو کې یو بې طرفه غوندې غیر د ایران چې یو څه مشکل ورسره درلود نور وادو سره مناسبات ښه ساتي اما ملک سلمان نه دی داسې. ملک سلمان څخه ډېر وادونه خوف لري او ډېر تشویش لري او افراطیت د تقویې لپاره وایي ملک سلمان په کلو کې کار کړی دی دا خپله تاثیرات لري چې وروستۍ جریانات تقویه سي او په زمین کې په امارات متحده په بحرین په قطر په نورې دغه عربي وادو باندې د دې تاثیرات زیات دی او دوی دستي عاجل آماده کیږي چې باید موږ ورکو اما د داعش لپاره اوسنی حالت دغه اعمال چې په سوریه کې وکړه یا مثلا په د بې طرف خلکو لپاره د ملګرو ملتونو مامورینو لپاره ژورنالستانو په مقابل کې دا د جاپاني ژورنالستانو سر پرې کول دا ټول شیان یو وام پیدا کړی دی نو د دې وام سره زه فکر کوم اول خو دا سوال دی چې دا د کوم ځای نه د اسمانه ولوېدی که د دوی په سوریه کې تربیه شوی دی افغانستان ته کوم لارې نه راورسېدی دلته مالی نه دی خو ویل کېږي د خلکو د سیمې افغان ولسوالۍ او بارز او نور ولسوالۍ کې خلک وایي چې کورنۍ سره راغل دی او په عربي خبرې کوي نو دا معنی لري چې دا خارجیان دي بهرنیان دي نو دا چې راغلی که رښتیا هم هلته راغلی وي او کورونه جوړوي او کورونه رانیسي او خپل تن تقویه کوي نو دا معنی لري چې یو پراخه بیا یو نوی پروژه او دا په لوبه د دې منطقې نه دی یعنی د جنوب غرب د افغانستان بیا و شمال د افغانستان ته مننه یو لنډه وقفه به واخلو بیرته خپل بحث په همدې مسلې باندې راوګرځو